کال کو جوان نمازی و هغه څنګه افغانان ناز دي غیبتونه کوي کورونو کوي سلام علیکم ګران دوستانو ډیر وغبات زه زما مرګری زاهد فیضی سمیر الحق عزیزاده مونږ راغلی نو ډوم جوړ کړه چکر مو او ډیر او خسته ز درغلی کوم ز ته مونږ هر وخت زما تاسو ته ویلو چې زه ولاګ کوم ورزل زار شروع کوم بیا پات شي بس بخشش کوي تاسو مونږ نه بخنه غواړم مونږ به تاسو نه بخنه غواړو مونږ ویډیوګان جوړ کړی او ډیر او خسته ز دا په تاسو ګورم او مونږ غب شپم لگاو مونږ سره اوسئ دا اوس بطاکه د انسان دی اشرف غنی دی که ګل مرجان دی مونږ نه پوهیږو چې دا څرنګه حیوان دی دې ته نو څنګه د لمبا اجازه شته او مونږ ته نشته مونږ افغانان یو دې ځای ته مونږ راغلي دوستانو تاسو هغه زنانو ته مه ګورئ زنانو ته مه کسو تاسو سم سویزرلینډ دی مینی سویزرلینډ دلته به مخکې ډېر زیات رش خو اوس بس د مرض د وجې نه رش مش ختم دی ګوره چې لږ ځان ښایسته کړو موږ سره چې کامرامین دی د ون اینډ اونلي سمیرالحق عزیزاده او دا چې دی دا اوس په دغه باندې راغی په ګرځېدلو باندې دا نوی پیدا شوی خاپوړو دا په خاپوړو باندې راغی نو مونږ ویډیو جوړه کړه دوستانو او دا زما ویکلی ولاګ دی ویکلی خو نه شو خو منتلی شو ځکه چې بس پکې منځ کې مشکلات راغلل سیسټمونه ګډوډ شو ډېر یو ښایسته ځای ته راغلی ملګرو ته راغه پله ځای موخې ورته چې دې ته پته ولګي زموږ خلکو ژوند نه خوان واغوستو مونږ چې دي د خوان نه هم ژوند واغوستو هلته کمره چې ارامه راغله دې دواړو شرطو لګاو یو کس به دې اوبو کې دغه کوي خو اول هغه بوتل والا شرطو لګاو بوتل چې هر چا سیده کو هغه غوټه وای دې اوبو کې شرط د غوټې ووښئ په نیکار کې هر چا چې دا بوتل سیده ودروه بل کس به هلته دې اوبو کې غوټه وای ځی ځی کمان کمان زره کا ګوره غټه با واخه به و تخته نه وی لړ شرلینګ کر هر لکه مستور مال رانا والا زردا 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 تازه تازه ګلونه د سنور مال دې شرط به کو مونږ ول چار چا بوتل او درو غبل کس به وبو کې غټه وي دا به دی وبو کې ځان خطا کوي یو غټه یا واسین غم مکو دا څه شي چې چا شرط به کوه به غوټه وای چا چې ګټلی وو هغې هم غوټه وواله بس زمونږ افغانان هم په ګټه کې خوشحال دي هم په بیلونو کې شرط دې هم به کوه او مزې دې هم وکړې ځان اوس سوچ کوي په دې لونګ بس دوستانو
شرطونه چا چې او ګټ لاغې مولم بل چا چې او بیلو شرط ا دا ځوان دې سر م ټټ نیولې او مان شرط والے نو خونه بد مونږ وچ تلی و وچ راغلو خو بس خان به کړو چې مونږ هم پکې غټي والے خو بل زلی سکس پیک تاسو ته خیمه او دې هم سکس پیکونه جوړې خپل پیکونه پکې او خو دل فیملی فیملی پیکونه او دا تو ګور زپ کې خکارم کنه چې زلا کې خکارم بس مونږه وزو خپل ویډیو غانه مونږه ایډیټ کا او ډوډې موډې خرو او د نورو ویډیوز د پاره او بلاګز د پاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ چې مونږ نور بلاګونو کو کمنټ پکې وکړئ چې دا چا باندې خسته و دې دواړو کې او چا پکې خلام وو والدا واشاته چې خزه خاره کې دی هغه ته موږ ورې ځکه مونږ مسلمانان خلک یا افغانان لانجې باسې نه جوړوي نو ته تورې لګیا دی ورزش هم کوي دا به هم په تاسو فوټو ګورو دا خدام تورې نور څه غواړي زه هم چې ما هلته لږ ورزش هم کړی خوند